د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام، ژور تخراغلاس. سیګار په خپل یو راپور کې وایي چې په افغانستان کې د دې د پنګونې څرنګوالی یا د مرستو څرنګوالی هغه سبب شوی دی چې فساد زیات کړي. د مفسدو چارواکو نه غیر قصدي ملاتړ سبب شوی دی چې په حقیقت کې د فساد نه ملاتړ وشي. نن په دې باندې بحث کوو چې دا رښتیا هم غیر قصدي ملاتړ او که قصدي ملاتړ شوی سیاسي عوامل سبب شوي دي چې فساد دلته په مقابل کې موضوع شي او ملاتړ وشي د فساد او د مفسدینو نه، او که فقط غفلت او غلط سیاستونه څه خبره وه. په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګری دي ښاغلی محمد شبیر بشیری د افغانستان د صنایعو قانونو وبخښئ پانګونې او د عامل هیئت رئیس. د افغانستان د صنایعو قانونو پانګونې د عامل هیئت رئیس او زمونږ بل ملګری دی ښاغلی عیسی قتمر سیاست چارو شنونکی. ستر بشری په خیر راغلی. جناب بشری صاحب، غفلت صورت گرفته و یا میگن که نحو کمک ها سبب شد که به اصطلاح حمایت از فساد و یا مفسدین صورت بگیره. نحو کمک ها چگونه بود که سبب تقویت فساد شد در افغانستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و ادب خدمت شما، خدمت اتمر صاحب، همکاران تکنیکی ما، بیننده‌های بسیار خوب کابل نیوز و مردم عزیز ما. از جانب دولت افغانستان هم غفلت صورت گرفت و نوعیت کمک ها در افغانستان یکی از عوامل بسیار استراتژیک حیف و میل از این کمک ها و یکی از عوامل بسیار استراتژیک از این که این کمک ها را نتانستیم زیربنایی هزینه کنیم و تا امروز میزان فقر و بیکاری مردم ما سر جایش باقی ماند بوده میتونه. مثلا در بحث نوعیت کمک ها خدمت شما عرض کنم که ما ادعا میکنم که کمک ها غیر استراتژیک بودن. اولین نقطه غیر استراتژیک بودن از این کمک ها مشروط بودنشان بودن. شما شاهد هستین از بودجه انکشافی دولت افغانستان شروع تا تمامی کمک هایی که از طرف جامعه جهانی صورت میگرفت این کمک ها مشروط بود. مشروط به این معنی که یعنی قبل از پول فیزیکی را که وارد حساب های واحدهای بودجوی افغانستان و یا نهادها میکردن، پالیسی مصرف از او روان میکردن و به اساس پالیسی مصرف خود تقاضا میکردن که پولهای کمکی ما را مصرف کنیم. نحوه مصرف هم هدایت کمک کننده ها بود. بدون شک. من وقتی که میگم که پول مشروط بود، مشروط به این معنی که نوع مصرف به هدایت کمک کننده ها و به پالیسی کمک کننده ها صورت میگرفت. نکته دوم که در بحث غیر بهینه و مطلوب مصرف شدن پولهای جامعه جهانی در افغانستان من حیث یک عامل بالقوه جلب توجه میکنه، مصرف پولها توسط نهادهای غیر دولتی به عنوان نهادهای موازی در پالوی دولت افغانستان به ویژه تا سال 2014 توسط یک مکانیزم اینجوگرایی بود. جامعه جهانی تصمیم گرفتن وقتی که با دولت افغانستان در یک فضا یا در یک عالم بی برنامگی، بی سیاست بودن و بی استراتژی بودن به منظور مصرفی پولها برخوردن، اونا تصمیم گرفتن که با یک مکانیزم خودشانی پولها را به منظور ایجاد رفاه برای مردم افغانستان مصرف کنند. در حال ایجاد رفاه بود و یا اهداف سیاسی داشت. مثلا یکی که بسیار واضح مشاهده میشه کارهای صورت گرفت که عوض کارهای زیربنایی، کارهایی که زود دیده شود، حس شود، لمس شود، مثلا عوض ساختن بند برق آوردن جنراتورها و یا وارد نمودن برق از کشورهای خارجی، این کار علتش سیاسی بود و یا برنامه غلط بود؟ از جانب مقابل تا جایی که ما فکر میکنیم، از جانب مقابل این برنامه یک برنامه سیاسی بود و تا سال 2014 متاسفانه همی سه بلاک اقتصادی که ما را حمایت و کمک میکردن، ایالات متحده امریکا، اتحادیه اروپا و ژاپن، همی ویوی انفراستراکچر نداشتن. سیاست هایشان و برنامه هایشان زیربنایی نبودن
و اکثریت سیاست ها و برنامه ها که تا امروز دیده شد و تطبیق شد روبنایی بودن. از اون جمله یک مسئله را که شما اشاره کردین، مسئله بسیار راهبردی و اساسه، به جای از اینکه ترجیح به بالای بندبخت سرمایه گذاری کنه که یک سرمایه گذاری زیربنایی بود، به خریداری جنراتورها که اوتپوت زودرس داره یا نتیجه زود میتونست برای مردم افغانستان بده، اونا مشغول شدن. به این شکل و مانند از این قضیه به صدها و هزارها قضیه دیگه بودن که اما دو عامل عمده را که من در شروع صحبت خدمت شما عرض کردم، مشروط بودن پولهایشان در فاز مصرف و ایجاد نهادهای موازی در فاز مصرف و در پالوی دولت افغانستان باعث ازی شد که تمامی پولها تا امروز به شکل روبنایی ازینه شود، حیف و میل شود و توسط فساد از بین بره و هنوز هم مردم افغانستان 40% تا 45% زیر خط فقر زندگی میکنن. 40 تا 45% زیر فقر. یکی از ارقامی که ما شنیدم تا 56% اکلام میکردن که تا 56% نهادهای بی‌طرف بین المللی بودن که تا 56% مردم افغانستان زیر خط فقر زندگی میکنن. بعد از شنیدن همین رقم یک رکلام دیگه چند وقت پیش در رسانه ها دست به دست شد، اگر شما یادتان باشه، که 13 میلیون افغان مسئولیت غذایی نداره. شما اگه یادتان باشه این به این معنی است وقتی که اونا گفتن که 13 میلیون افغان مسئولیت غذایی نداره، به این معنی که توان خرید غذای مسئون و صحی و آب مسئون آشامیدنی صحی را اونا ندارن و کسان توان خرید غذای مسئون نداره که در زیر خط فقر زندگی کنه. یکی از تعریف‌های ابسولوت پوورتی یا فقر مطلقی است که انسان‌ها را از 4 مورد حیاتی محروم میکنه: آب، غذا، لباس و سرپناه. این 4 مورد حیاتی است. هرگاه کتله‌ای از مردم‌ها یا از انسان‌ها از این 4 مورد حیاتی از یکیش محروم باشه، او را ما میگیم که در زیر خط فقر قرار دارد. بنان خود نشان میده ارقام بیکاری در افغانستان، ارقام فقر در افغانستان و عدم زیربناها در افغانستان که هنوز بالای سرمایه گذاری راهبردی صورت نگرفته، خود نشان دهنده از این است که در 1.5 دهه و 17 سال که میگیم کمک های جامعه جهانی به ویژه کمک های ایالات متحده آمریکا که از مجراهای مختلف یوسید باشه یا هر نهاد دیگه‌اش باشه، اینا زیربنایی نبودن، استراتژیک نبودن و خوشبختانه ما از جمله کسایی بودیم که همیشه در رسانه میگفتیم که افغانستان نیاز به یک استراتژی ملی انکشافی داره. دولت افغانستان یک سیاست مدون غرض حمایت سکتور خصوصی طرح کنه و توسط این دو اسناد ملی ما به عنوان وثیقه ملی توسعه و انکشاف ما از جامعه جهانی تقاضا کنه که به اساس از این دو اسناد شما از این نکنین. متاسفانه این کار صورت نگرفته. این پولها دو عامل استراتژیک داره که امروز زیربنایی از این نشده که هر دو عامل ما در شروع صحبت ها خدمتتان عرض کردم. تشکر. ادمر صاحب ولی دغه وشول، یعنی سیاسي علت درلود دغه تصمیم چې افغانستان سره مرسته کېدله دغه په چې د افغانستان د اقتصادي ضرورتونو زمونږ د لومړیتوبونو په اساس باندې دغه کومکونه شوی مصرف شوی په کوم شکل چې مصرف شوی په دغه شکل باندې مصرف کېدل چې دغه سیاسي ضرورتونو په اساس باندې یو شی زر لمسي زر کار شي او دا کار د فساد سبب شو. د چارواکو د مفسدو چارواکو نه ملاتړ په دې ترتیب باندې په دې کې خصوصا د پی آر ټي ګانو رول ډیر زیات مهم و. پی آر ټي ګانو چې څه کول مرکزی حکومت ور باندې هیڅ خبرېدم نه، پروژې راتللې الته تطبیقېدلې. دغه سیاست ولې غوره کړی شو؟ ولې حکومت دا بیرون یعنی د مصرف باندې د حکومت کنټرول نو او دا غي نتیجه دا شول چې او تعداد ځواکان د نګټه وکړي او تعداد خلک مفسدين ورزل شي او هغه تقوی شي. په باندې سره تاسو ته لیدونکو ته بشیری صاحب ته سلامونه او نیکیلې وړاندې کوم. تاسو پیږي چې ډېر خبره ته بشیری صاحب اشاره وکړه، هغه د نظارتي سیستم نشټوالی و کنه. ګرچې دولت د افغانستان د کرزي صاحب دولت همیشه دا ویلی و چې موږ د دغه پیسو مسؤلیت نه لرو ځکه چې دا پیسې مستقیما موږ ته نه دي راکړل شوي. او هغه وخت کې ظاهروال صاحب چې هغوی ویل چې موږ حاضر یو چې کوم پیسې چې موږ ته راغلي دي د هغې حساب ورکړو. خو زه فکر کوم چې دا په لوی یو بحث کې خپله د دې ډونرانو
اصلي هدف همداسې و چې دغسې یو شی رامنځته شي چې هم دوی بیرته خپله ترې استفاده وکړي او هم بنسټیز کارونه ونه شي. لکه تاسو اوس په دې 14-16 کلونو کې وګورئ انفراستراکچر بیخي نشته، یعنې په نشت حساب دی. ډېر یو ورځ چا په رادیو کې خبرې کولې، احصایه ورکوو امریکا غږ رادیو ته چې مونږه 100,000 پروژې تطبیق کړي دي. نو هغه اناونسر ډېر حیران پاتې شو چې دا 100,000 پروژې که افغانستان کې تطبیق شوي، خو افغانستان نو ذاتي د دې مصیبت نه خلاص دی. بیا دې ورته ویل دا 100,000 خو ما هېڅ نه دي لیدلي. نه، دا واړه پروژې دي چې مثلا نل د یو ځای کې، څا د یو ځای کې، نیالګي د کېنو، دغسې پروژې دي. اوس که په دې دومره وخت کې چې بهرنیان په افغانستان کې شتون درلوده، که د دوی دغه ټول هغه وګورې دا پلاني نه دی. نه موږ 15 کلن پلان درلودلی، نه 10 کلن هم درلودلی. اساسي سوال دا دی چې فرض که افغانستان کې ظرفیت نه و، حال دا چې دا خبره ډېر خلک ورسره موافق نه دي. اول زه خپله موافق یم، ظرفیت وو او کسان وو، د هر څه وو، خو فکر وکړه چې نه وو، دا قبوله کوو ورسره. یو ده دی خو درلود دا ظرفیت، دی خو د بیا رغونې تجربې په نړۍ کې موجودې وي، په د درېیمې نړۍ هېوادونو کې موجودې وي او پرمختللو هېوادونو کې موجودې وي. په دغه شکل باندې دغه رقم پیسې چې افغانستان ته راغللې، ډېرې زیاتې پیسې راغللې او هغه دغه نه چې په زیربنا باندې مصرف شي د فساد سبب شللی او د دې مفسدو چارواکو نه ملاتړ کېده. نو دا کار قصدن کېده، یعنی پالیسي همداسې وه چې یو فاسده طبقه په ټولنه حاکمه شي. زه په دې باور یم چې په دې دومره کلونو کې حتی اوس هم دغه رقابتونه چې د دغه هېوادونو ترمنځ دي او د افغانستان بې ثباته ساتل او د افغانستان د اقتصاد په ټپه درېدل د خپله یو هغه دی، یعنی یو سیګنال دی موږ دپاره چې موږ پوه شو په دې خبره چې دوی هم دغسې شی غوښتل. تر دې ننه پورې تاسو په طور د مثال د انتخاباتو مسله وګورئ، تېر انتخابات وګورئ، دغه نه مخکې وګورئ، دغه نه مخکې وګورئ، راتلونکي انتخابات وګورئ. تاسو په خپل خبرو کې ویل چې دغه روابط، آیا دغه په روابطو باندې دغه ټول خبرې مخته ځي، یا دا چې په شفافیت او په بنسټیز کارونو باندې. خو زه په دې عقیده یم چې دغه ټول تر اوسه پورې دغه دلچسپیانې دي، هغه منافع دي د مختلفو ګروپونو، د مختلفو قدرتونو، د مختلفو کسانو، د مختلفو تنظیمونو، او په دې کې غربیان او نړیوال هم خپل اهداف تعقیب کړي دي. یعنی په افغانستان کې که تاسې صحیح دی په اقتصادي برخه کې پرېږدئ، همدغه په اجتماعي برخه کې، په دغه دیموکراسي او په دغه مدني ټولنه کې تاسې وګورئ، هم موږ داسې څه شی لاسته راوړنه نه لرو. اما کله چې دغه موازي حکومتونه هم جوړ شو، موازي ادارې هم جوړ شي، مدني ټولنې زموږ د ټولنې نه زېږېدلې نه دي، د پروژو په اساس او په بهرنۍ تمویل باندې فنډونو باندې جوړ شوي دي. یقینا حتی ما داسې اورېدلي دي پیاټیګانو نه چې ما ته سړی راغلی خپله قصه کړی، یو پروژه چې موږ نرخ ورکړی پیاټي ته مثلا 14 لکه، پیاټي موږ ته ویل چې دا 10 لکه ونیسئ. فکر هم ده نو یو پروژه چې په 14 لکه دوی آفار ورکړی چې موږ جوړو، پیاټي ویلې را دا په 10 لکه جوړ کړي. نو دا خبرې دي. او زه چې فکر کوم په دې کې خپله پیاټیګان، په دې کې خپله بهرنیان، په دې کې د دوی سیاستونه هم دغسې و چې افغانستان دغسې یو هېواد وساتل شي لکه چې دی همدا اوس هم. اوس چې موږ ګورو په دې کې ډېر لوی اهداف د دغه افغانستان داسې هېواد وساتل شي لکه چې دی، یعنې د امنه په جګړې اخته. یقینا نو فساد ته زمینه سازي ځکه وشوله چې اوس جګړه دلته ادامه پیدا کړي. تاسې وګورئ
دغه نړیوال څو ځلې دا خبره وکړه کرزي صاحب ته په جاپان کې په توکیو کانفرنس کې په شیکاګو کې په لندن کې په پاریس کې چې افغانستان د راپور ورکړي خپل پیشرفت د فساد په برخه کې تر اخره پورې دغه راپور چا نړیوال ته ورنکړ ځکه چې نړیوال هم دوی سره داسې ملګري وو زه چې فکر کوم که نړیوال دوی سره ملګري نو ولې دا یو نظارتي سیستم دوی نه درلوده اوس موږ چې 100 روپۍ خپل زابل ته ورکوو چې ترکاري راوړه بیرته ترې حساب غواړو چې د دې 100 روپۍ نه څه شی مصرف کړو تا څه شی دې واخیست لیکن تر دې اوسه پورې دغه نړیوال چې دلته پیسې مصرفوي راوړي پیسې یو چاته ورکوي بیا نظارتي سیستم هیڅ نشته تاسو دغه پروژې وګورئ همدا کابل ښار وګورئ مثلا سړکونه دي مثلا ځینې زیربنایي پروژې دي دا 2 کاله کې 3 کاله کې بیرته له منځه تللی دا معنا لري چې دلته یو نظارتي سیستم نشته او که زه وایم چې هغوی نه پوهېږي نه هغوی ډېر ښه پوهېږي نړیوال نه پوهېدل خبره نه ده نه د نه پوهېدل خبره دا زه نه منم بیخي چې هغوی پوهېدي دي په دې ډېر ښه پوهېږي قصدن او عمدن قصدن او عمدن د دې دپاره چې د دوی هغه په اوږدمهاله کې دوی خپل ستراتیژیګانې تعقیب کړي او تاسو نن په دې باندې پوهېږئ چې د دوی اوږدمهاله ستراتیژي په سیمه کې څه شی دی دې باندې اوس ټول خلک هم پوهېږي فساد بحث په افغانستان کې مستقیما ارتباط لري دغه ستراتیژیو سره چې خرابېدل دي تاسو وګورئ کومه پیسې چې د افغانستان نه وتلي دي د همدغه کسانو چې مشهور دی ټول خلک پیژني د نړۍ په بانکونو کې دي په هغه ځایونو کې سرمایه گذاري شوې دا ټول دنیا ته معلوم دی دغه نړیوال هغه کسانو سره مرسته کوي او نن موږ 50% یا 80% یا کم زیات افغانان تحت خط فقر زندگی کوي صحیح مننم جناب بشری صاحب اطمار صاحب از عدم وجود یک سیستم نظارتی حرف میزنم برای جامعه جهانی و کمک کننده افغانستان ممکن نبود که چنین یک سیستمی ایجاد شود و یا اراده سیاسی نداشتن که ایجاد شود چنین یک سیستم ببینید من یک اشاره داشتم وی که کمک کننده های بین المللی ما عرض کردم که تا سال 2014 همی ویوی انفراستراکچر نداشتن ویوی زیربنایی نداشتن یعنی در حقیقت تا سال 2014 اقتصاد افغانستان نوع مصنوی نگاه کردن و ما تا سال 2014 یک نوع اقتصاد مصنوی داشتیم وابسته به کمک های بین المللی و وابسته به کمک های از اینا که به شکل روبنایی هزینه شدن در او زمان آیا تغییری آمده بعد سال 2014 آیا کارهای زیربنایی صورت گرفته و یا نخیر اقتصاد به شکل طبیعی پیش نخیر یعنی به خاطر کار زیربنایی در افغانستان حداقل 30 سال کار است 30 سال کار است که ما نقطه صفری شروع کنیم ولی در بحث ایجاد واحدهای نظارتی از در بود مصرف پول به شکل بهینه و مطلوب وقتی که میگم به این معنی که به شکل زیربنایی تا به شکل پایدار میتونست که رفاه و کار و مبارزه با فقر بر مردم افغانستان ایجاد کنه و احاطه کنه اما استعداد جامعه جهانی در چارچوب دولت افغانستان ایجاد نکردن که این استعداد دولت افغانستان پیدا کنه که از این پولها نظارت کنه برعکس یکی از عوامل بسیار عمده فساد مالی و اداری در افغانستان این همه آگاه هستند و ما بارها هم گفتیم که نوع سیستم و پالیسی و برنامه بود که دوستای بین المللی به ما میدادن مثلا یک نوع سیستمی را که برای گمرکات ما دادند او آهسته آهسته روی هم رفته و سیستم فسادزا شد مثلا سیستمی را که برای بخش اداری افغانستان میدادند به منظور اصلاحات او روی هم رفته او سیستم فسادزا میشد خود سیستم یکی از عوامل ایجاد یا بروز فساد میشد در روی داره عرض ما ای هستند که نقطه عمق استراتژیک مشکل افغانستان وابستگی کل اقتصاد افغانستان به کمک‌های بین‌المللی است. این در هیچ گوشه از جهان شما وقتی که ببینین وجود نداره یا شما مشاهده نمیتونین بکنین که
او کشور یک نقطه اتکای اقتصاد داخلی نداشته باشه. و افغانستان نداره. ما گفتم که عمق استراتژیک مشکل ما است که ما تا امروز بعد از 1.5 دهه بعد از میلیاردها دلار، بعد از میلیاردها دلاری که مشروط بود و دوباره از ما هم گزارش هم می‌خواستن، همون قسمی که اتمر صاحب اشاره کرد که شما گزارش بدین که در کجا هزینه میکنین، ما هنوز هم فاقد یک نقطه اتکای اقتصاد داخلی هستیم و این بزرگترین مشکل است. قصدی و عمدی است؟ بله بدون شک. اگر قصدی و عمدی نباشه، وقتی که ما در سال 2014 از فاکولته فارغ شدم و درک کردم و در رسانه گفتم که کمک‌های جامعه جهانی زیربنایی نیستن و این کمک‌ها باعث از این نمیشه که تا میانه مدت ما صاحب یک اقتصاد داخلی، نقطه اتکای اقتصاد ما در داخل گری بخوره در یکی از سکتورها، مثلا خدمات، صنعت و زراعت، و این کمک ها روبنایی هستند و تا زمانی که حضور سیاسی جامعه جهانی باشه اقتصاد ما بکپ میشه به شکل مصنوعی. وقتی که اینا باز حضور سیاسیشون از افغانستان دور کنن یا ما را ترک کنن، کلا ما در یک حالت باقی میمانیم. شما ببینید با مجرد که ایالات متحده آمریکا قطع حمایت سیاسی کنه و با مجرد که به شکل حتی به شکل تدریجی نیروهای نظامیش خارج کنه، $1 مساوی به 700 افغانی میشه. این اما معقول ترین پیش بینی است. با قطع سیاسی و با خروج تدریجی نیروهایش $1 مساوی به 700 افغانی. این به این معنی است که ما اصلا نقطه اتکای داخلی نداریم. درست. اشرف غنی میگه که ما اگر کمک‌های خارجی قطع شود 6 ماه نمیتونیم که با حکومت نمیتونه که با امر خود ادامه بده. یکی از واقعیت‌های تلخ است که میگه. بله. پس آیا ایجاد چنین وضعیت قصدی و عمدی بوده که افغانستان مطلقاً متکی به خارجی ها باشن؟ ما یک مثال خدمت شما عرض میکنم. تا زمانی که IMF در کره جنوبی اوجا سیاست مالی و پولی می ساخت، تا زمانی که IMF در کره جنوبی به منظور پروژه های رفاهی حضور داشت، کره ها چندان مانند ما یا کم نسبتا خوبتر از ما روزگار خوبی نداشت. زمانی که کره جنوبی و دولت کره جنوبی تصمیم گرفت که به شکل قطعی IMF از کره جنوبی اخراج کنه و دیگه با IMF علایق و روابط خود در امو شرایط قطع کنه، تانستن که با برنامه خود، با طرح خود، با مشخص ساختن امو خطوط اساسی اقتصادی کره جنوبی به یک رشد نسبتا خوبتر و امروز به یک رشد به اصطلاح اقتصاد آسیا، یکی از اقتصاد آسیا تبدیل شود. با وجودی که حضور نظامی آمریکا در اینجا است، پایگاه نظامی داره و روابط بسیار خوب با آمریکا داره، لیکن دست IMF قطع کرد از کره. بله بدون شک. ولی هر ما همی است که تا زمانی که ما خود برنامه مشخص طرح نکنیم، همون قسمی که اشاره کردم، استراتژی ملی انکشافی افغانستان و یک سیاست مدون ملی به منظور حمایت سکتور خصوصی، به منظور حمایت سکتور عامه یا پبلیک، ما بدون شک که اگر منتظری پالیسی های جامعه جهانی بشینیم، اونا را ما در شروع صحبت ها خدمتتان عرض کردم که ویو اینفراستراکچر ندارن. اگر 100 سال دیگه هم در افغانستان باشن، اونا بالای زیربناهای ما هزینه نمیکنن، چون خاصیت اقتصاد کپیتال همی است. باید ما متکی باشیم، محتاج باشیم و تا امروز برنامه همی چیز بوده. تا امروز برنامه همی چیز بوده. خاصیت اقتصاد کپیتال همی هستند که اونا بالای سکتورهای سرمایه گذاری میکنن که مزیت بیشتر برای خودشان داشته باشه. و مجرد که احساس کنن که بالای سکتور برق افغانستان مزیت بیشتر دارن، شما با شاهد بهترین سرمایه گذاری ها در بخش ایجاد بندهای برق در افغانستان می باشین. ولی تا او زمان عرض ما به دولتی هستند که حداقل خود دولت کار کنه یک 30% یا 40% زیربناها را در افغانستان شکل بده تا مردم افغانستان از فیصدی بسیار فقر بالا و بیکاری بالا نجات پیدا کنند. تشکر. یه ولنده دمل رو دمین رسته بسته ای در مورد